بسم الله الرحمن الرحیم حامد او مسلمان ما بعد اول خو تاسو او ټول حجاج کرام ته خپل سلامونه وړاندې کوم او د دې خوشحالي جې د سره دوه کلن ځن روس ته افغانان او ټول مسلمانان وتوانه درته بیا مکه مکرمه ته راسي د حج مراسمو د ادا کولو فرصت پیدا کی او موږ هم خوښ یو خوشاله ځکه د ځن روس تم دا فرصت لاس ته راغلی چې الله جل جلاله د لوی فریضه ادا کړي عموم کې خو باید دا وایو چې دا ډېر یو د بریا ځای دی زموږ افغانان خصوصا د حج اوقاف وزارت او نور اړوند ارګانونه وتوانېدل هغه امادګیانې ونیسي چې حج ادا کول ته ضروري دي ځکه داسې په تیل کې داسې ډېر ناوخته موږ خبر شو حج کېږي ادا کېږي په دومره کم وخت کې هغه حجاج څه تعین شوي وو دیارلس زره او پنځه سوه دوه اتیا حجاج رسېدل دلته او بیا مراسمو کې څه ځنډ خنډ نه راتلل په اطمینان سره راتګ دا ډېر د افتخار ځای دی او د خوشحالۍ ځای ده او مسؤولینو دپاره هم الحمدلله د خوښۍ ځای ځکه داسې ټول وتوان دی خپل هغه وظیفه ادا کړي دا باید زه فکر کوم دا زموږ په اختیار کې نه و یعنې د افغانستان یا د حج اوقاف وزارت په اختیار کې نه و داسې دلته کوم خیمې نیول شوي دي او دلته کوم انتظامات و هغو قیمتونه لوړ شوي وو د سعودي انتظامیې له خوا نه نو موږ مجبور وو موږ تنا نه د نړۍ ټول مسلمانان چې حج ته راغلي دي دا قیمتونه یې پرې کړي یا په نورو هېوادو کې لا حج ګران هم د موږ سره ډېر رعایت هم شوی سکل لکه څنګه چې موږ د منتظمین نه خبر شوي یو د افغانانو سره ډېر فیصدي رعایت هم شوی ده نو دا لګښت چې کوم شوی دا د دغه انتظامي او د دغه حج د پروسې د مراسمو لګښت وو له موږ نه اخیستل شوی ده مجبور وو دا قیمت هم ورکړو هو انشاءالله سکل خو ډېر کم وخت یعنی میاشت قدر یې اندازه وخت درلود حج اوقاف وزارت اړیکې جوړې کړې او غوښتنې وشوې او مسایل ټول مطرح شو حجم د کاروم شو نو راتلونکي کالو کېدای شي وختي په دې باندې فکر وشي وختي دلته د سعودي عربستان له مقاماتو سره هم خبرې وشي او د افغانانو دپاره امتیازات ځینې وغوښتل شي او د حجاج دپاره تعداد هم طبیعي ده ډېرېږي سهولتونه ایجاد شي د اپارتمانونو په نیولو کې دغسې دلته په مینا شریفه کې د نږدې ځای د نیولو همداسې نور سهولتونه چې کوم د وسه پوره وي باید حجاجو ته فراهم شي یو ښه تجربه وشي زه الحمدلله سره غلیم تر اوسه کوم مشکل سره نه یم مخ شوی البته لږ وړې وړې ستونزې طبعاً راځي د خلکو تراکم او حجم ده او خلک زیاتېږي یو جي ته راټولېږي کله کله ځنډ خنډ په ځینو شیانو کې راځي خو زه د څلورو ستونزو سره نه یم مخ شوی الحمدلله کوم انتظامیه او مسؤولین چې دلته ډېر په ښه توګه کار کړی حتی تر دې چې دغه د مینا شریفې خیمې چې ډېر په ښه انداز کې لګېدلې سړي دي ځوان ته ډېرې برابرې دي او هلته چې اتاقونه د اجانو دپاره نیول شوي مکه مکرمه کې هغه ډېر په ښه ځای او مناسب ځای دي نو انشاءالله ستونزه نشته بلې زه خپل افغانانو ته ډاډ ورکوم چې اسلامي امارت په ټولو عبادتي امورو کې خصوصا د حج د فریضې د ادا کولو په کار کې له هر څه نه زیات متوجه ده او دې ته ډېر لوی ارزښت دی یو عبادت په توګه باندې دا کوم سیاسي برخورد له دې سره نه کوي بلکې د عبادت په توګه برخورد کوي او د عبادت په توګه دا انشاءالله کوشش کوي چې د حجاجو ښه خدمت وشي او ښه زمینه ورته فراهمه شي د دې چې دوی حج په اسانۍ سره وکړي او خوشحاله بیرته کورو ته ستانه شي